یاره بس پیسو ته ملګر جات شوی او خنه نو دا دغه ته ورغه مقبول خان ته نه لکه پیسې مې په کار دي نو بس خدای چې هغوی ما ته دې وخت راکم نشته بیا مې سوچ وکړم اګه تا ته به راشم کنه ګل خان مې لالا دی کنه اپا ته در راته دي کې هیڅ شک نشته او بس هم دیل راغلی وم کنه نو ما ویک نو پیسې د کومه طرفه وروړم څه نو داسې حساب دی کنه چې یو سلور کنال ځمکه ده کنه د ګل خان ستا تا ستا پټي سره جوخته ده نو ما ویل بس دا به در باندې خرڅه کړمه نو بس پیسې به رانه راکړي د خیره سره ټیک ده ټیک ده بس زه به در کړم درې لک روپۍ یو نیم لک روپۍ اډوانس او یو نیم لک روپۍ پروستو مطلب ده د ګوتې لګولو نه پاس هېڅ خبره نشته خو دا دې داسې زیاتیا ته مه کوه کنه دا خو تقریبا که الله مې نه غلطوي که نه نو په پنځه لکه رانه خلکو غوښته خو ما یاره ده ببم نیولی ده ما پیسو ته اجت دی نو بس ټیک ده دعای خیر به پې وکړو دعای خیر به یا الله خدای د شر فساد نه م وساتې پروردګاره او دغه پیسې حق حلالې چې کومې دې مال راکړې خدای زما یې نصیب کې پروردګار عالم خیر زلمیا خیر دے خیر دے جی الکا کو خان مده کله گوت لگول لراولی راشه گوتو لگو خپل یونیم لگو په واخلا څخه ته نه نیم خبر ګوته څنګه لګوم د څه یو نوم لګ روپۍ وای یار اکو خان تانو راستولې اکو خان ما ته ویلي چې لاړم ګل خان لا ګل خان مې پیسې غوښتې ګل خان راته چې ما سره پیسې نشته دی نو ګل خان راته ویلي چې ورشه پوردل لا او زما دا درې کناله سرور کناله پټې په پوردل باندې خرڅ کې او پیسې به ته نه واخلې او زه به ورته ګوته لګوم ما خو ما کوته نه رښتیا ما خو کوته نه د پټې خرڅولې ویلې دي او نه د پیسو وای سانه ماشوم مه جوړو ما کې لا زور شته که ګوته دې ونه لګوله که نه په پټې درنه په زور نیسم او داسې اسانه نه ده پوردلو چې ته به ما نه پټې ونیسې تا ته پته نشته چې زه سړی لوړ تېروم څومره دې ولاړ تېر کړي دي والله کې راته د اندازې پته لګي وای دا خو به د تا له پته ولګي چې ته ما نه پټې ونیسې چې لوړ دې تېروم که نه که تر مازدیګره دې راته ګوته ونه لګوله که نه بیا دنه پټې په زور نیسم او بیا دې ستا لاس آزاد او توره دې تېرا او زه زمو زه د کوګونه تپوس کوم او که نه که بغیر زما د تپوس دی داسې کار کړی قسم په خدای سره ستا یې لوړ تېر نه کوم وای تا ته خو پته ده که نه سړی لوړ تېروم د رشا مخکې نه مې سړی لوړ تېرو ګورو به دا څه وای ګل خان لاله وای ما سره دوکه مه کوی صفا صفا خبره کوی چې تا زما د پټي په سر یو نیم لک روپۍ اغستې دي وکنه وایم زما د دې زیبو په سر که څه مې دا د مولا مړه کي که ما به تیې اغستې ما سره وجنې ها ما ته اوس پته ولګېده دا تا د واده دپاره راغستې دي ها هغه برکه په سر به دره چېرته رشته کتلي که نه لیکن زه واده نه کوم او چې زه واده کوم ولې چا نه یارېږم چانه یارېږې که نه مانه کې وایم زه ته ونده ته مې وویل که نه چې ما د پوردین نه رقم نه دی اغستې نه دی اغستې نه کله شه پوردلی دروغ نه وي تا اغستې دي راته ما نه دی اغستې وایم اغستې دي ده دارو دې بچا واچا پتا پتا ما خو خیر دې کنه د خدای نیک بخت نو ما خو خپل خیر دې هم په ما رو بچو خو هم بل چا رو ما جو لانجه ته جوړیږي کنه خیر دې زه چې ورجو او د تا پور دلی ته مخامخ کما چې تا ته خپل پته ونه کی چې ما ته پیسې غشت دی او کنه دې زه راځم مخ ته زه چې زه زه راځم مخ ته یا خدایا دا سلانجی دی خیر کو خانه ستړی مشي تګات خو دې خلک کنه ټیک ټاک کنه وای ما چې زه مونږ وکم کنه ډیر دعا ده ته وکم یو خدایا زما په کو خانو ل ډیر عمر ورک ټول عمر کې مونږ نه کړو مونږ نو ته خو بس بندیان لوار تیر وا ستانور کار چی شه ده پارا مودری کا تو خدای نیک بخت نه ته بتا ته ما راچا راچا ته مونږ کوما پچا رو بچه زال باندې رو بچم ته غالا یاره تاسو دا خبرې پریږدئ داسې حساب دی که نه چې د پلار مې دې تورله د خیره که نه یعنې د پلار ماشوم مې واده دی راځئ به بالکل خامخا به در ځم خو په دې خپه نه چې ګورې دی نشم در واستې ولې
نو تا ته خو پته نه کنه دی خو خلک لوړ تیری وریجې خدای نه خوري که څنګه ګلخانه یا رب مزا یا الله لا یا الله زما دې توبې ویم د وریجو د یارې چې کم دی کنه خپل واده دا دی نه کې او د بل وریجو له منډې وې په آرام کښېنم ښه دې پېژنم باکو خان لالا زه او ګلخان لالا به درنه لاړ شو لالا زو نو ویم چې دواړه لالاګان شو نو بس خو بیا خو یې سر وخړو که نه د خدای نیکبخته بیا خو دې هېڅ نه جوړېږي که نه لالا لاړو خیر خیریت خبر دی وکړه آفرین چو پتاشا ویم پا صفا صفا الفاظو کی در تویم گوت لگی او کنا پتی دن پزور اونی سم ویو اے پتی با ولی پزور نیسی ویم اکو خانا ویم کستا اجازتی کنا لوار دل تیرو احمد آس و گوره وسی خوان وکی پا خپل اجرا کی در باند رو واچه ولو ویم لوار تیر کودا چی وسر ناستی کنا دیم ورسر لوار تیر کنا پریدا بچت با منتا موی چیزا کچی بڑا گران دی آیا وفتانی مزم دوڑا ہے با بس ٹھیک دا آسے مڑا گران دی او سورو دا بڑا دوڑا ہے انو کرم آب رو پا دی بانے گو زہ رو کم ولے ہے سچل دے بادا چی شای کیا بس یو تن مو آلو کر یو تن مو آلو بس زمان چی شای خواری بس یو مو آلو کر داد کیا کوئی اوی خدا خا نسیر گلخان والو خوانلا دا والا اوی خدا یا پاکا بے متن پوئی گی کنا اکو خان دیر چالا کری او زان بچ کو خیر زم بکو خان ما ام دا سے کار بوس دسرم کو اوی وای ویلان انا کیا کو پیدالا خدایا بخش اللہ خور یالا اللہ یا خیر کدا وای ما دا پور دل خیر فکر ونه کی ای اوره ما اندر لا داس کو کنه چی یاد بسات یاد نا تا خو زمان را نه پار پور دل دومره کیس بس زمون چیتا دی خو مری ما اندر داس کو کنه داس مطلب بی ستا کو کنه چی یاد بسات ګره او غم ګره پټو کو ټو کی ما بی دا کو نو وای پور دل پټو کو ټو واش واش ما بی دا کو نو پور دل پټو کو ټو کوکے ہی خم بھی رکھوئی گل خان پٹو کٹو کوکے وائی مالا پری دے خور منڈا کا پٹے روڑا غچو مبینا رہا بھائی دازی کار بکے چی مر چکی کی لگا مال کا گڑا را گڑا کدھا گی کچی دا زخمونے لگی بھائی مالا سملا والا مر سملا